سلام شمشاد تلویزیون قدرمن لیدونکو نسیم پښتون یم او نن د اروپایي ټولنې د ځانګړي استازي ښاغلي فرانس مایکل میلوین سره مرکه لرو. په دغه مرکه کې به د اروپایي ټولنې هغه ټول مرستې او یا په بېلابېلو برخو کې چې کومې مرستې کېږي په هغې اړه خبرې اترې ولرو. ښاغلی فرانس مایکل میلوین د دغې مرکې لپاره له تاسو نه ډېره مننه. مننه. The European Union is engaged in Afghanistan. اروپایي ټولنه په افغانستان کې د اداري فساد پر ضد د اقتصادي ودې د پرمختګ او څارنې او همداراز د دیموکراتیکو ارګانونو د پرمختګ په تړاو فعالیت کوي. په دې برخه کې لاسته راوړنې څومره دي او د اروپایي ټولنې لپاره تر کومې کچې د رضایت وړ دي؟ To the European Union. I think we have a mixed scorecard when it comes to Afghanistan. له هغې راهیسې چې موږ افغانستان ته راغلي یو په تېرو لسیزو کې د پام وړ مثبتې لاسته راوړنې لرو، خو له بده مرغه په دې اړه ډېرې پوښتنې شته چې آیا دلته د لګول شویو پیسو په اندازه لاسته راوړنې شته او که نه. خو له دې ټولو سره سره بیا هم په هره برخه کې پرمختګ شوی، خو نور هم باید ډېر څه وشي او دا دې ته اړتیا لري چې موږ خپلو فعالیتونو ته پوره پاملرنه وکړو. تاسې وویل چې په هره برخه کې په میلیونونو پیسې لګول شوي، نو په دغو برخو کې کوم پرمختګونه ستاسې د رضایت وړ ګرځېدلي دي؟ د پام وړ پرمختګونه شوي. تاسې کولی شئ روغتیایي برخې، ښوونې او روزنې او د افغان ځواکونو پیاوړتیا ته وګورئ. نو دا لویې لاسته راوړنې دي چې د دغه هیواد د حالات په بدلون کې مهم رول لري. زه هیله لرم چې تاسې به د دوامداره پرمختګونو شاهدان وئ، خو موږ باید نور هم د فعالیتونو مثبتې اغېزې ته پام وکړو. په دې اړه له افغان حکومت سره خبرې روانې دي چې اروپایي ټولنه هم د دغو خبرو برخه جوړوي. د حکومت ځواب څه دی؟ آیا چمتو دی چې د حکومتوالۍ د مثبت اغېز لپاره کار وکړي؟ موږ په دې اړه له ولسمشر اشرف غني او مالیې وزیر حکیمي سره ښې خبرې اترې درلودې. یو مهم اقدام چې موږ کړی دا دی، اروپایي ټولنه اوس مهال ډېرې پیسې د بودیجې له لارې لګوي. دا یوه مهمه پروسه ده او موږ په دې اړه له حکومت سره د دولت جوړونې تړون لرو او له بلې خوا موږ اړتیا لرو چې په دې اړه نور هم پوه شو چې حکومت دغه پیسې په څه ډول لګوي او آیا افغان وګړو ته د پرمختګ رامنځته کولو لپاره لومړیتوب ورکوي او که نه. د خبرو کولو دغه پالیسي ډېره مرسته کوي او ډېرې ښې پایلې یې درلودې او موږ هم د افغان حکومت لخوا شوې هڅې وینو او تر اوسه موږ ورڅخه رضایت لرو. Not only the Afghans but also the نه یوازې حکومت بلکې نړیواله ټولنه هم دلته د اداري فساد په اړه اندېښنې لري. within the government institutions. اروپایي ټولنه هم په دې شرط مرستې کوي چې حکومت باید د فساد پر ضد مبارزه وکړي. European Union is that they want the government to fight the corruption. So is the government is heading into the right direction in fighting the corruption? مسیر سم روان دی، خو موږ دا هیله درلوده چې افغانستان باید په یو بیل موقف کې وای، خو له بده مرغه تر اوسه هم د مفسدو هیوادونو په ډله کې دی. خو اوس موږ دلته یو نوی سیاسي مشرتابه او نوې اداره لرو چې تیر کال یې ډېر څه وکړل او سږ کال هم د ورته کړنو د تکرار هیله لرو. نو پر همدې اساس حکومت په سم مسیر روان دی. په دې وروستیو کې موږ د عدلي او قضایي مرکز لخوا نوې قضیې لرو چې د هرات قضیه یې ښه بېلګه ده. په ورته وخت کې موږ د افغانستان او اروپایي ټولنې ترمنځ د فساد پر ضد دریم کنفرانس په ولسمشرۍ ماڼۍ کې درلود چې خپله ولسمشر هم پکې مهمې خبرې درلودې او د هغه کنفرانس پایلې مو تعقیب کړې. نو دا یو سم مسیر دی، خو ستونزه دا ده چې موږ له ډېرې ټیټې کچې پیل کړی او تر لوړې کچې پورې ډېر واټن پاتې دی. په دې اړه ډېر هیله بښونکي اقدامات شوي او که افغان حکومت دغه مسیر ته دوام ورکړي نو حتمي ده چې حکومت او د افغانانو په ژوند کې به مثبت بدلونونه راشي. افغانان د فساد پر ضد مبارزه کې له دې امله یو څه شکونه لري چې ټیټ پوړي او کم واک لرونکي چارواکي محاکمه کیږي او نشي کولی لوړ پوړي تورن چارواکي دې محاکمه کړي. افغانستان کې دا یوه ستره ستونزه هم ګڼل کیږي. آیا تاسې په دې برخه کې د حکومت له کړنو خوښ یاست؟ And they're not going to catch the big fishes, which is the main reason for the problem in Afghanistan. So are you satisfied what they are doing right now? I think I'm satisfied because
all beginnings are difficult and it has to be done right. So I think that the government was زه په دې اړه ډېر خوښ یم خو وروسته اسانه کیږي. اوس مهال حکومت په ټیټه کچه نه بلکې په منځنۍ کچې چارواکي هم د اداري فساد په تور محکمه کوي. خو تر ټولو مهمه دا ده چې د فساد پر ضد عدلي او قضایي مرکزونه باید په پوره ډاډ سره خپل کار ته دوام ورکړي. دغه مرکز باید په نورو مهمو او سترو قضیو کې کار وکړي او اوس مهال دغه مرکز د اداري فساد پر ضد مبارزه کې ډېره اغیزناکه رول لري. تاسې وګورئ چې د دغه مرکز د جوړېدو یو کال هم نه دی پوره شوی او له پیل نه د قضیو په څېړلو پیل کړی او په ډېر کم وخت کې ډېر کار کړی. زه له بل هر چا ډېر د فساد پر ضد مبارزې غوښتونکی یم او په دې اړه له کلونو راهیسې خبرې کوم، نو دا یو مثبت ګام بولم. It has already started to prosecute cases and the first convictions have come in. I am as impatient as anyone, and I've spoken about corruption, as you know, for many years, but this is a positive step. The European Union has pledged 5.5 billion euros. اروپایي ټولنه له 2014 کال څخه تر 2020 کال پورې د سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره د 15 میلیارډو ډالرو نړیوالې مرستې له ډلې د 15 میلیارډو یورو ژمنه کړې. نو آیا حکومت دغه موخو ته په رسیدو کې سم روان دی هغه څه چې تمه کیږي؟ Is the government heading towards the right direction in achieving those goals? Well, they're very big goals, and as we talked about before, there is a mixed scorecard. We see progress. دا ډېرې لویې موخې دي خو په ځینو برخو کې پرمختګونه شوي او ځینې نورې برخې شته چې پکې یو څه شاته پاتې یو. په دې تړاو باید ډېرې هڅې وشي او افغان حکومت هم باید په روان کال کې د پرمختګ د کچې لوړوالي ته پام وکړي. په تېرو اونیو کې موږ د ګډې همغږۍ او څارنې په چوکاټ یا GCMB کې له حکومت سره خبرې اترې درلودې. په دغه اړه مو خبرې وکړې چې حکومت تر اوسه څه کړي او باید د روان کال تر پایه پر کومو مسایلو تمرکز وکړي. نو ځینې مسایل اوس هم شته چې پکې پرمختګ نه دی شوی او باید ورته پام وشي. نو تاسې او افغان ولس باید دا درک کړي چې د امنیتي مسایلو له امله هم حکومت په دې برخه کې له ځینو ستونزو سره مخامخ دی او که امنیتي مسایل حل شي په دې اړه به ډېر څه وشي. But still, even given those restraints, more could be done. But the people say that the political stability during the President Karzai time and also the economic situation. ولس دا وایي چې د پخوانی ولسمشر حامد کرزي په موده کې سیاسي ثبات او د خلکو اقتصاد تر یوې اندازې ښه و او اوس په دغه حکومت کې سیاسي ثبات نه لیدل کیږي. ترڅنګ یې اقتصادي ستونزې کمې شوې، د کورونو بیې لوړې شوې او د خلکو عواید کم شوي دي. نو اروپایي ټولنه ولې راضي ده چې هر څه سم روان دي؟ The people and the income of the people has go down. So how would it satisfy the European Union that the government is going in the right direction? We're deeply worried about persistent poverty in Afghanistan. If you look over the long haul, موږ د شته فقر په اړه اندېښنه لرو. تاسې وګورئ داسې نه ده چې کوم پرمختګ نه ده شوی، ډېر څه شوي، خو خلک هر څومره چې پرمختګ کوي نور شاته مسایل هیروي او غواړي د پرمختګ له نویو معیارونو سره بلد او ژوند وکړي. دوی د حق لري او زه په دې اړه پوهیږم. نو اوس اساسي ستونزه د فقر شتون دی. ډېر زیات شمېر افغانان د فقر په دغه ستونزمن حالت کې راګیر دي. د ځینو ان ماشومان د خوراک لپاره څه نه لري، دوی ته کاري فرصتونه نه دي برابر شوي. نو دا د افغان حکومت او په ټوله کې د نړیوالې ټولنې یوه کمی ده. خو موږ له افغان حکومت سره په ګډه په دغې ستونزې تمرکز کوو چې څه ډول وکولی شو دغو اړو خلکو ته کاري فرصتونه برابر کړو، څه ډول د دوی په ژوند کې نیکمرغي راولو. نو د دغو هڅو په پایله کې به د اقتصادي ودې یو ښه چاپېریال رامنځته شي او خلک به نیکمرغي وګوري او بالاخره به دغه بېوزله کسان له فقر او بېوزلۍ وژغورل شي. اصلي لامل څه دی چې موږ نشو کولی د تیرو کلونو ثبات وساتو او راتلونکي ته یې وغځوو؟ Well, we had a tremendous change in the situation here. موږ د پام وړ بدلون کړی. تاسې وګورئ دلته د انتقال 3 پړاوونه ترسره شول چې ډېر ننګوني وو. د نظامي ځواکونو له وتلو وروسته د اقتصادي انتقال پړاو رامنځته شو. نو دغه 3 پړاوونه ډېر ستونزمن وو او له دې سره نشي کېدلی له کړکېچ ډک افغانستان کې په یو ځل سوله راشي. نړیواله ټولنه هم په دې پوهېدلې چې دا ډېر ستونزمن کار دی. تیر کال موږ 3 مهمې پریکړې وکړې چې د حالات د پرمختګ لپاره هڅې وکړو. اول دا چې دلته غوس ملاتړ ماموریت ته دوام ورکړو
او بل دا چې ناټو به د افغان ځواکونو مالي ملاتړ ته د نورو کلونو لپاره هم دوام ورکړي. له دې سره د بروکسل کنفرانس و چې د راتلونکو کلونو لپاره باید له افغانستان سره مالي مرستې دوام ومومي. نو همدغه درې پریکړې د انتقال د پروسې د هغو دریو پړاوونو په بدل کې شوې چې تر یوې اندازې زموږ د هیلو مطابق یې پایله نه درلوده. نو اوس موږ د افغانستان د ثبات لپاره 4 نور کلونه لرو چې باید افغان حکومت د نړیوالې ټولنې په ملاتړ له دغه فرصت پوره ګټه واخلي او یوې ښې پایلې ته ورسیږو. تر ټولو اساسي لاسته راوړنه به د سولې راتګ وي. To have a breakthrough, and no breakthrough would be more important than a breakthrough when it comes to peace. Like as we are in Afghanistan, so war would be a part of discussion. دا چې په افغانستان کې جګړه ده او په هر مرکه کې په دې تړاو خبرې کیږي. پوهیږم چې تاسې په ملکی برخه کې د اروپایي ټولنې استازي یاست، خو بیا هم تاسې دغه حالت ګورئ. دغه جګړه د افغانانو که د سیمې هیوادونو د ختیځ او لویدیځ او که د نشه یي توکو جګړه ده. Either the war of East and West or it is the drug war. It is a very complex دا یوه ډیره پیچلې مسله ده، خو زه نه غواړم په دریو مهمو ټکو خبرې وکړم. هغه څه چې زه یې وینم، لومړی یې 2 اړخه یادوم چې یوه یې بهرنی او سیمهییز اړخ دی او بل یې کورنی اړخ دی چې دا اړخ یې مهم دی او زه به یې له همدې پیل کړم. دلته چې کومه جګړه ده او د افغانانو ترمنځ ده، تر ډیره د هغې 40 کلنې جګړې او نښتو پایله ده چې په افغانستان کې تیرې شوي دي. دغه جګړه د هغه څه میراث دی چې په تیر وخت کې داسې یو پوځ او پولیس رامنځته نه شول چې خلک پرې باور وکړي، او دغه جګړه د هغه پوهاوي د نشتوالي میراث دی چې له تاوتریخوالي پرته داسې یوه بله لاره هم شته چې پر بنسټ یې سیاسي موخې ترلاسه شي. نو دغه میراثونه ټول له نورو ستونزو سره یو شوي او پایله کې یې بې ثباتي رامنځته شوې ده. په دغه جګړه کې هغه جنګسالاران او جنایتکاره شبکې هم رول لري چې په ناقانونه ډول د نشه یي توکو کاروبار کوي، په ناقانونه ډول قانونه وباسي. نو دوی هم هڅه کوي بې ثباتي دوام وکړي، ځکه په دې کې د دوی ګټې نغښتې دي. او بل له بهرني اړخه هم دغه جګړه پیچلې ده، ځکه ځینې سیمه ییز هیوادونه غواړي په افغانستان کې او بهر د خپلو ګټو لپاره هڅې وکړي چې د دوی د دغې لوبې قرباني افغانان ورکوي. د دوی دغه هڅې په افغانستان کې پر امنیتي حالات منفي اغیزه کوي. نو دا چې موږ دلته سوله غواړو، لازمه ده چې پر دواړو اړخونو کار وکړو، هم په کورني اړخ او هم په سیمه ییز اړخ. It's about goods also. So now, as you said, we have regional dimension also, and there's Iran. نو دلته لکه څرنګه چې تاسې هم ورته اشاره وکړه، د جګړې سیمه ییز اړخ یادوو. دلته ایران، روسیا، چین او پاکستان او ځینې نور هیوادونه په افغانستان کې خپلې ګټې لري. خو زه به په ځانګړي ډول روسیا یاده کړم، لکه څرنګه چې روسیا په سیمه ییزه کچه له نظامي پلوه یو ستر ځواک دی او په ځینو سیمه ییزو مسایلو کې پریکړې کوي. تاسې له خپل انده په افغانستان کې د روسیې رول ته کوم تعریف ورکوئ؟ I think that Russia can be both a helpful player and a spoiler. زه فکر کوم چې روسیا کولی شي دلته هم مثبت او هم منفي رول ولوبوي. نو دا په روسیا پورې تړلې ده چې څه ډول د افغانستان په اړه په سیمه ییز مسله کې خپل رول ولوبوي. نو موږ تر ډیره په دغې هیلې ټینګار کوو چې روسیا به د افغانستان په سوله او ثبات کې همکاري وکړي. نو دا په دوی پورې تړاو لري چې د افغان حکومت او طالبانو لپاره څه ډول کړنلاره عملي کړي. موږ به ډیر زر د کابل کنفرانس شاهدان وو چې روسیا به هم پکې ګډون ولري. نو دا به یو ښه فرصت وي چې افغان حکومت او روسیا په ګډه په دې اړه خبرې اترې وکړي. It's a good opportunity for the Afghan government and the Russian government to come together and discuss these issues. Like Russia, as it has been in the news, Russia has been supporting, like there has been blames that Russia has been supporting military. روسیا تورانه شوې چې له طالبانو نظامی ملاتړ کوي، خو طالبانو او روسیې دواړو دغه راپورونه رد کړي دي چې روسیا پر افغان حکومت باور نه لري او دلته د داعش موضوع رامنځته کوي چې ګنې د افغانستان له لارې به منځنۍ اسیا ته لاره پیدا کړي چې روسیا په همدې تړاو اندېښنه لري. نو په دې اړه د نړیوالې ټولنې ژمنې څه دي چې روسیې ته دا وښایي چې دلته هیڅوک د بل چا ملاتړ نه کوي؟ او آیا د اروپایي ټولنې او امریکا ترمنځ داسې خبرې شوي چې په ګډه روسیې ته قناعت ورکړي چې له افغان حکومت ملاتړ وکړي، نه د کومې مخالفې ډلې؟ This is the situation in Afghanistan and nobody is supporting anyone
to hurt someone else. So is there any consensus between the Europe and United States that in order to convince Russia that to help the Afghan government, not the other warring factions? One of the key issues that I often hear Russian colleagues and some یو اساسي موضوع دا ده چې روسیا او د روسیې نور متحدین دلته د داعش د موجودیت او په افغانستان کې د داعش د فعالیتونو په اړه پوښتنه راپورته کوي. نو تر اوسه دغه موضوع پوره روښانه نه ده. زه په خپل هم هڅه کوم چې د داعش د ګواښ په اړه پوهاوی ډیر شي او خپل د افغانستان خلک هم په دې پوهیږي چې د داعش ګواښ په هغه کچه حکومت سوله او ثبات نشي ګواښلی. نو مهمه دا ده چې اوس مهال تر ډیره دوی د ماتې په حالت کې دي. زه پوره احساس کوم چې امریکا او افغان حکومت به په ګډه سره هڅه وکړي چې دغه منفي تبلیغات چې ګڼې امریکا او متحدین یې په ځانګړي ډول افغان حکومت دلته د داعش د دغه ډول فعالیتونو ملاتړ کوي له منځه ویسي او د داعش د فعالیتونو د مخنیوي لپاره نظامي اقدام وکړي. بل دا چې موږ په افغانستان کې د داعش د فعالیتونو د خپرېدو د مخنیوي په تړاو د نظامي اقدام پایلې ګورو. نو تاسې به په راتلونکي کې نور هم د افغان حکومت او متحدینو لخوا د داعش پر ضد د ورته نظامي اقداماتو شاهدان وي او په پایله کې به دا ډاډ ترلاسه شي چې داعش په افغانستان کې ځای نه لري. نو په همدې تړاو باید خلکو ته لارښوونه وشي چې دغه ډول اندېښنې پای ته ورسوي. Mr. Hekmatyar, the leader of the Hizb Islami, and the government has made a peace deal with him, and after emerging in the public, like it د حزب اسلامي مشر ښاغلی حکمتیار چې حکومت ورسره د سولې هوکړه وکړه او وروسته له هغې راڅرګند شو داسې ښکاره شوه چې له راتګ سره به یې ستر بدلونونه راشي. نو آیا اروپایي ټولنه چمتو ده چې له حکمتیار سره په سیاسي ثبات، سولې او نورو اړوندو مسایلو کې کار وکړي؟ Union ready working with Hekmatyar on the issues of political stability, peace, and some other related issues? We see Mr. Hekmatyar as any other political actor. So the union will act as such. مونږ ښاغلي حکمتیار ته د نورو سیاسي څیرو په توګه ګورو. اروپایي ټولنه دغه لیدلوری لري او نور بهرني هیوادونه هم ښایي دغه لیدلوری ولري. نو بهرني هیوادونه ښایي خپلو ګټو ته په کتو سره له حکمتیار سره د نورو سیاسي څیرو په توګه په مسایلو کې ښکیل شي. ځینې هیوادونه ښایي خپلو ګټو ته په کتو سره ورسره ګډ کار وکړي او ځینې نور ښایي دا کار ونه کړي. د یوې ادارې د مشر په توګه ما هم په خپله له حکمتیار سره په ځینو مسایلو خبرې کړي او اوس مهال له هغه څخه هم په کور دننه او هم بهر داسې هیلې دي چې حکمتیار به له خپل راتګ څخه مثبته ګټه واخلي او د افغانستان د سولې او ثبات په پروسه کې به خپل مثبت رول ولوبوي. هغه اوس هم باید د افغانانو او بهرنیانو شکونه د خپلو خبرو او فعالیتونو له لارې لرې کړي په دې معنی چې غواړي په ډیموکراتیک ډول د سیاست برخه شي او د افغانستان په سوله او ثبات کې مثبت رول ولري. نه یوازې حکمتیار بلکې هر څوک چې دا وغواړي ورته ښه راغلاست وایو. خو ځینې مسایل شته چې پوښتنې راپورته کوي. خو اوس مهال زه فکر کوم چې ډیری افغانان او نړیواله ټولنه چمتو دي چې حکمتیار ته وخت ورکړي او خپل ځان وښیي. هر څوک د هغه فعالیتونه او څرګندونې له نږدې څاري او په هیلهمندۍ سره به دا ثابته کړي چې نه یوازې دا سوله وه بلکې د افغانستان په سیاست کې به هم مهمه برخه شي. خو موږ به وکړو. اما د اوس لپاره حکمتیار ته د نورو افغان سیاسي شخصیتونو په سترګه ګورو. که حکمتیار وغواړي د افغانستان ولسمشر شي نړیواله ټولنه خو یې مخالفت نه کوي. د افغانستان خلک به په دې اړه پریکړه وکړي چې څوک یې د هیواد ولسمشر شي. نو که حکمتیار وغواړي ولسمشرۍ ته ځان نومان کړي نو د هغو شرایطو له تېرېدو وروسته دا کار کولی شي او په دې اړه به هم افغانان پریکړه وکړي. هغه شرایط چې باید یې پوره کړي هغه کوم دي؟ شرایط شته د مثال په ډول د عمر، زده کړو او نورو برخو او همداراز د لاسلیکونو د راټولولو په اړه او داسې نور. لکه څرنګه چې په تیرو کې موږ ولیدل داسې کسان وو چې دغه شرایط چې تاسو یې یادونه وکړه نه وو پوره کړي خو د ټاکنو کمیسیون ورته پام ونه کړ. زه یې نوم نه اخلم خو تاسې ښه پوهیږئ ځینې ډېر کسان چې په شرایطو برابر نه وو جنګ سالاران وو
تعلیم یې نه درلوده او په کورنۍ جګړه کې ښکېل و، خو بیا هم دوی ته اجازه ورکړل شوه چې د ولسمشرۍ لپاره سیالي وکړي. It's a very difficult question. We had that correctly, as you mentioned, at the last presidential elections. دا ډیره سخته پوښتنه ده. په تیرو ټاکنو کې تاسو وګورئ ډیر زیات شمیر کسانو د ولسمشرۍ لپاره ځانونه نوماند کړي وو، خو دغه پروسه د ټاکنو د کمیسیون لخوا ترسره شوه چې وروسته بیا ډیری یې د نوماندۍ له لیست څخه وویستل شول. دا یوه اسانه پروسه نه ده بلکې ډیره سخته پروسه ده. نو موږ د ټولو د رضایت لپاره په دغه پروسه کې د یوې پیاوړي توازن په پام کې نیولو ته اړتیا لرو. د تیرو ټاکنو یوه ښه پایله دا ګورو چې دوه نوماندان ډاکټر اشرف غنی او عبدالله وروستي نوماندان وو چې زیات شمیر افغانانو دواړه د حکومت د مشرتابه لپاره وړ کسان بلل او په پای کې یې واک شریک کړ. Whom the vast majority of Afghans wanted to see lead the country. President Ghani and Chief Executive Dr. Abdullah actually at the end ended up sharing the power. د وروستۍ پوښتنې په توګه په تیرو کلونو کې د اروپایي ټولنې د استازي په توګه تاسې د خپل ماموریت په مهال له کومو ستونزو سره مخامخ شوي یاست؟ First of all, I'm very happy for what we've been able to. تر هر څه وړاندې زه په دې ډیر خوښ یم چې موږ دلته په سختو حالاتو کې لاسته راوړنې درلودې. زموږ ستر محدودیت دا و چې موږ ونشو کولی عادي افغانانو ته ورشو او ورسره له نږدې وګورو، خو موږ بیا هم هڅې کوو او یوه غونډه لرو چې افغانانو ته به پکې د ګډون بلنه ورکړو. زموږ اساسي ستونزه هم دا ده چې موږ همکاران مو ونشو کولی ولایتونو ته ولاړ شو او په لرې پرتو سیمو کې له خلکو سره له نږدې خبرې وکړو. د دغې ستونزې اصلي لامل هم د امنیت خرابوالی دی چې د افغانستان اساسي ستونزه هم ګڼل کیږي. Which is always a concern in the Afghan context. But if there was anything I miss, it would have been to have more interaction with the Afghan people. ښاغلی فرانس مایکل میلبن ډیره مننه چې وخت مو راکړ. مننه. خوښ یم چې در سره مې خبرې وکړې.